وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا حبان بن هلال قال حدثنا أبان بن يزيد الأنصار قال حدثنا يحيى عن زيد بن سلام حدثه أن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب نو فرمائی کہ ابو مالک اشعری جو فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الوضو شطر الایمان. تو سوال ہوگا کہ وضو خود ایمان دا پارا شرط دے دا طہارت دا پارا دا مادر پارا نمون شطر دا ایمان ندی وضو بس شطر دا ایمان شی کوئی فیبر خبر کہ وضو دا توسیل دا پارا شرط دے کہ اگر منات دے اگر جل دے اگر شطر منیم دا ولی اگر نیم دا ایمان ندے تو اعمال یو ځای کې ایمان نیمه ته نه رسېږي نو وضو به څنګه شي؟ دلته به موږ جواب وکړو چې شطر نه مراد مطلق جز مراد دی او د ایمان هغه جزئیات نه مراد نو مخدور کې ورته جدي نه قبلای یو حصہ د ایمان ده د کمال د ایمان نو د وضو نه مراد طهارت شو دا یو حصہ د کمال د ایمان ده. ولې ځکه د ایمان مقصد څه دی؟ د ایمان مقصد تحلی او تخلی ده. دا متحلا کئی مزین کئی بہترین عقائد و اخلاق و اعمال باندې کمال د ایمان او دویم تخلی د تا پاکي د ګندو عقائد او د اخلاق رذیله او وضو ظاهر کې سړی دا نجاستونو او د حدث نه صفای راوړي او پاکي راوړي نو صرف د وضو اهمیت ته معلوم شو. یا بعد حضرات وایي چې او دس کې نو دومره ثواب باندې کېږي لکه د ایمان برابر. خدا تعبیر باندې په ما کې د سوې دا راټیک مطلق حصہ د کمال د ایمان دا یو دا سړی په کې مونږ وکړي او مونږ په ټول شعبو کې اصل د ایمان د اصل شعبه د ایمان دا والحمدلله یملأ الميزان او سبحان الله یملأان دومره ځای په کې کېږي د دل به غونډه کوي یعنی اخلاص او سرواله يملأان یا تملأ ما بين السماء والارض دمر زیب ڈکے دے ثواب تلکے اور صلاة نور رکانا دا قبر کے یا بحشر کی نور کی اصحابے نے لیے صدقہ برحان دے پر ایمان دا سڑی بات دے دلیل دے داستا دلیل شو دلالت شو صدقہ ولے منصف منافقہ بھائی لیکن صدقہ منافقین نہ ورگئی ورپسیشا والصبر زیاد صبر صوم دے مراد دے صوم تصبر ویل شوی دی دا رڼا ده په قبر کې یا په حشر کې والقرآن حجة لك ستا په صحیح طریقه د قرآن تلاوت وکړه یا علیکا چې د قرآن سره دی نسبت او تعلق قایم ده وكل الناس هر انسان یبدو سبا جزی فبایع النفس و تزداد خرسائی بچا باندې په الله نو موت خواه دا نظام که دا عذاب نه او څوک ځان خرڅوي په شیطان باندې خرڅولو نه مراد تبادله ده ځان بدل کی خپل حصہ بدل کی شیطان خوشاله کی ربو به کوه ځان هلاک کی ورپسې شاه. وبه قال حدثنا الحسن بن عمر قال حدثنا اسماعيل بن عياش بن الرحمن بن زياد بن عبد الله بن يزيد بن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التسبيح نصف الميزان والحمد لله يملأ كذا تسبيح محمد دعاء يوم ذاكر ودعوة لراولي نیم یو شو نیم بل والحمد یملأو چې نیم تسبیح شو نیم د حمد یو طرف دی که نو بڑا کوي اشاره دی ولا اله الا الله ليس له دون الله حجاب حتى تخلص اليه هذا ثواب پر اندازه میں لگاوا اشاره دی. هذا حديث مريم من الوجه وليس اسناده بالقوي. وبه قال حدثنا حماد قال حدثنا ابو الوقت نبي سبع اول بار تیر شو چې عبدالرحمن بن زياد بن انعم افریقی ضعیف راوی دی اشاره عن رجل من بني سليم قال عنده رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده التسبيح نصف الميزان والحمد لله يملأه والتكبير يملأ ما بين السماء والارض والصوم رسول الله صلى الله عليه وسلم والصوم نصف السبع. او د صوم ولې ځکه صوم دوه قسمه دی، یو د شدائد او تکلیفات او وخت کې صبر کول ویږي به او یو د ګناهونو نه صبر کول. نو صوم کې د ګناه نه صبر شو، د خواهشاتو نه صبر شو، د اکل و شرب نه صبر شو. شوه دی وطهور نصف الایمان یا حدیث نوی طهور د نصف پیل شوی دی. کول ما د توی دا روایت بالمعنی دی اصل پر رسول الله مبارک سے ویلی دی، شطر ویلی دی، دا روایت بالمعنی شو.
او کنه سے بهم اخلی نو ایمان نکمل ایمان واخلا وشطر واخلا دا روایت بالمعنى شو مجابده هذا حديث حسن وقد روى شعبة الثوري عن ابي اسحاق وبه قال حدثنا ابو محمد اسحاق متفرد دي شبه وبه قال حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا علي بن ثابت قال حدثني قيس بن ربيعه وكان من بني اسد الى بر بن صباح عن خليفه بن حسين عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال لما جاء من رسول الله صلى الله عليه وسلم عشیہ مسموطن تا وی لیکن دلتا دی مسموطن عرفات کی مسموطن حضور پاک نلی داخل شوی دلتا دوار دا ساتو پریمتون مخ کے نو عشیہ اطلاق مجازت کی مغفر کی اللہم لک الحمد کالذی تقول لکا اللہ دا حمد وی او خیر مما نقول اللہم لک صلاتی و نسل کی لکرور ستاد پاردی صلات عبادت بدنی نسل مانی محیا و مد دا مرگ و دا جن عمل شابتے وإليك ما أمي ولك رب تراثي اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وشد الصدر وشتات الأمر كلا بچو كلا مال كلا دولت كلا بغلا كلا بل شيء صور توجه بالذات شيء اللهم إني أعوذ بك من شر ما تدعو به الريح طوفان وبارد وزول وغلاء وباران دا كل دبار بدي ذريعه شباب هذا حديث غريب من أهل الوجه والاستسناده في القبيل دار رمي قال حدثنا محمد بن حاتم ابن سباح ما كنت شبه دي شباب حدثنا عمار بن محمد ابن سفيان الثوري قال حدثنا ليس بن ابي سليمان عن عبد الرحمن بن ثابت عن ابي امامه رضي الله عنه قال دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعاء كثير لم نحفظ منه شيء فقلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوت بدعاء كثير لم نحفظ منه شيء قال الا ادلكم على ما يجمع ذلك كله نقول اللهم انا نسالك من خير ما سالك ما شاء الله الذين خذوا عمل الاشتراك اللهم انا نسالك من خير ما بهتر اغنى سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم دا سوالو کې دا پیغمبر چې کوم څه ورکول خیر دی نو دا خیر دا ما سالک دا بیان دی من خیر ما سالک اضافت بیانی دی بهتر هغه چې پیغمبر مفتی دی دا نه چې پیغمبر کوم مفتی دا غیر اغوا بهتر هغه اضافت کوم یو دی بیانی دی مضاف الیه بیان د مضاف علیه واعوذ بک فنانی سمسا فضل باندې من شر ما دا اضافت بیانی من شر ما شر اغنى استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم چې پیغمبر کوم نه امن غواړي ورو شر دي وانت المستعان عليك البلاء وتابع حق زيت ورسيك ما صراط المستقيم تا جنت تا مقصد الدنيا الاخره ولا حول ولا قوه الا بالله شاهد هذا حديث حسن غريب باب قال حدثنا ابو موسى الصالح قال حدثنا بعض المواطن عن ابي كامل صاحب الحديث قال حدثني شهر بن حوشب قال قلت له ابن سلمة رضي الله عنه يا ام المؤمنين ما كان اكثر دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كان عندك قال كان اكثر دعائي يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك قال فقلت يا رسول الله وتسوي ويتعاونوا دينك نيشت وصبر رسول راشي رسول الله مبارك دي وإذا الله رسول اتخاف عليه تبغون يري رسول براتي جدا پیغمبر ځان یاد نو او ته څنګه وځي ته په مو یاري نو پته لګی چې پیغمبر دا جهر دی چا دی اوري امت دا اوري او بل پیغمبر دا دعا کولی حساب په قلبي على دینه کا استاد دین د پیغمبر خپل دین دی په دې میں الله کله وساته یعنی سمات دا مطلب نه چې د پیغمبر د زوال تمنا ده که یو سړی په یو نعمت کې وي د الله نه دغه د زیادت او د کثرت او د دوام سوال کولی شي شابه دې قال اندر دعائي يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك قال يا ام سلمة انه ليس ادمي الا وقلبه بين اصبعين من اصابع الله ومن شاء زاوتنا بعض ربنا کدی الله د انابت کوي نو الله ولا ضرورت بل طرفداري نه کوله توجه توفیق ورکړي نه کو او کدی الله نه رجوع کوي تو کله بغان على قلوبهم ما كانوا يكسبون بیا الله توفیق نه ورکړي بیا دا ګناهونه خخ وختي پرې چې کوي بس خپه کې راګیر شي ورپسې اشاره ربنا لا تزغ قلوبنا د انابت نه او د رجوع الى الله د وجنا الله دا کوي دغه خیری او هغه بل کړي هغه کې انابت لکه دا مثال درکما دا یو بوډۍ وکړ هغه بوډۍ داسې چې هغه میوه والا ایت ته پته ولګیلا څونه خیال ساتي لیکن کوم بوډۍ چې تاسو پته ولګی دا میوه والا نشان دی هغه پروا نه ساتي
همدغه څه پرېږدي دغه څه مثال یې دی شابه دی ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ونواصل زمان وانس وجابر بن عبد الله بن عمرو بن عباس رضي الله عنه قال حديث حسن باب قوله قال حدثنا محمد بن حاتم المؤدب قال حدثنا حبيب بن زهير قال حدثنا عقبة بن مرتد عن سليمان بن بريدة عن النبي رضي الله عنه قال شكا خالد بن الوليد المخزومي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنام الليل من الأرض فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم إذا أويت إلى فراغك وقل اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأرض وما أقلت ورب الشياطين وما أقلت ورب الشياطين ورب الشياطين وما أقلت كل جار من شر خلق كل الشيطان وجدنا نشط وجدنا الذي ندى أغينا أمن وقوارا شابس أن يفرض أن يأخذ دان دیا نیرے جمال وسوسه کی وان يبغي وما ظلم نکی نامیو جما ویل ساتي وما ظلم کی جاتی را سره کی عز جار وستاغا ورډي مضبوط ته مخبل دان د نزدیک کا ورډي میں کا وجل الوحد الصفستا ولا اله غير لا اله الا انت شابته هذا حديث من استثناء بالطيب والحق وبالطيب قال مقبل ہوئے ہاں بعض الحديث وهذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وسلم في هذا الوجه سليمان بن بريدة بكنشتا وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن عياش بن محمد بن اسحاق عن عمرو بن شعيب بن ابي عن جده رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا فزع احدكم في النوم فليقل اعوذ بكلمات الله الله كلمات الله اساني شابه من عظمه وعظمه بل شي ضرورت نشتا دني چې بس بدې سوال کوا ها وعقابه وشر عباده ومن مزاد الشياطين ويحضرون حاضر شي شابه فانه لن تضره وكان عبد الله بن عمر يلقنها من بلغ من ولده چې کوم بچي به بالغان فقې د به خودل ولاوای او چې څوک بالغان نو د وینا كتبها في سكن ويو کاغذ کې به ولیکل ثم علقها في عنقه قال کې به واجب ور پته لګیدل کنه تعویذ شرک نه دی او دا خو یو سبب دی یو علاج دی نو په علاج کې څوک شرک کوي زه حیران په دې باندې خلک کوئی تعلیق او د تمایم او نه بلا غلې د زمانه ما چې تمایم استعمال کل فقط وو کړه هغه تمایم چې هغه بعد د جاهلیت په زمانه کې خلکو کول اوبه موثر حقيقي ګڼل نو زه وایم چې دا موثر حقيقي غني ګناه زبان کې د ډاکټر علاج موثر حقيقي غني ګناه زه وایم ته تور راواله او دار راواله دا موثر حقيقي غني څه شي دی ګناه او کته کې دا یو سبب دی او تاثیر پکې څه کوي الله دې نو ګناه شرک تکم نه هغه وکیل یې هغه تمایم هغه مولانا صاحب هغه دارونه به لیندو اچول هغه موثر حقيقي غني جاهلیت زمانہ کې او کته د شرک په صحابي شرک دوی نقصان کې به پریوځي دا صحابي دا علاج د حیوان په دې مچې په دې علاجونو باندې خلک د بدعات او د شرکیاتو اطلاق ولې کوي نو په علاج دی علاج باندې د بدعات اطلاق نه کوي په علاج باندې د شرکیاتو اطلاق نه کوي کته چې دا علاج د قوم او دا په هغه الفاظو کوم چې الفاظ شرکی یا دا موثر حقيقي ګڼه نو بیا شرک پکې نشته چې دا شرک شو او کدی موثر اپ بیا هر شي لاسه دي او کدی موثر حقيقي نه غانې نو دا کوم نه شي او دې زمانه کې مولانا صاحب زمون کته وجه په بال نابالغ متاجو نو نابالغ متاجو چې ربي په الفاظ یادولي نشو غیبا الفاظ ویلي نشو د دې زمانه د بالغان امیان په حکم نه نابالغ کې په دې باب کې ور هغه کوم چې څو بالغان نو بالغان خو کوي دا کې نه کوي او زیات اهتمام به نشو کولی او بالغانو به اهتمام کولی شو صغائر نه دی ګوري وګوره سوي الفاظ پر راغلي الفاظ سوي وهكذا ومن لم يبلغ ما كتب عليه يبلغ منهم بالغان بنو مراجعين تبع مجهول دا نه کوم صغیر او نه کوي دا مطلب نه دی حدیث معنا به څوک نه کوي د نه دی ویل چې څوک چابا چې من بالغان ته قول او من لم يبلغ سبعا
څوارلس کلن دی مچولي دي، دیارلس کلن دی مچولي دي. ولې؟ ځکه بالغ پوهېږي، هغه په آدابو رسېږي، او نابالغه هغسې په آدابو نه رسېږي، هغسې ویلې نه شي. نو چې هغه څوارلس کلن دی په غاړو کې اچولي دي، دیارلس کلن دی په غاړو کې اچولي دي. تاسو زما په دې خبره ونه رسېدلې. تاسو پوهېږئ؟ او که ته وایې چې نرمه طبیعت ټول هغه مراد چې پوهېږي نه، نو دا مونږ نن سبا عوام څه پوهېږي بار باید دا په حکم د هغې کې شو کنه په دې نسبت. نو دا مولانا څه شرک او کفر نه دی. ورپسې شه مولانا هذا حديث حسن غريب باب النبي قال حدثنا اسماعیل شافعي اشبراغ متفرد دی. او مولانا صاحب محمد ابن اسحاق نه نقل کوي. محمد ابن اسحاق والا د مخکې ویلي چې قراوي دی. ورپسې شه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن عمرو بن مرة قال سمعت أبا هريرة قال سمعت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول حسن بطرق متعدد دي. قلت له أنا سمعته من عبد الله رضي الله عنه قال أمره أنه قال لا أحد أخير من الله ولذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وبطن ولا أحد أحب إليه المرء من الله ولذلك اکثر خلق کی تعویل اچھا ہے مؤثر حقیقی میں کہاں ہے یا دویم دار کہ الفاظ صحیح دي. او دریمه خبره دا ده چې د دې سيزونو نه معنا ده صراحت د خلک کتابونه چې کونجه کې پیژنې کړه دا کونجه کې چې یا بعد خلک نور شیان راغون کی او تار کې واچي څوک ټول دارونه چې څوک دې صراحت معنا راغله دغه څه پیدا نشته چې کوم کاغذ باندې پاسولي کې نه پاسو پیدا یې پکښتا دې تارونه څه پیدا نو تارونه چاول کونجه کې چاول او څوک مړې دا مې هغه مړې وتا چې بیا سنتا او څوک نو شهر دا مې او دا غاړو دولا سنتا چې دا باندې هغه تمایم وې دا دیتا نو هغه نه صراحت من راغله دا هغه نه ځان ساته وې دا مې د کړي سړی دا کړه وې مې د کړي د لاسته ولا چې هغه دا مې سړی دا کړه چې ورته دا مې ویل کوي کنه ولا ورته دا مې ویل کوي کنه نو دا اسه هغه تشبيهات دي. دور بسيط جماعة ولا أحد أحب إليه المرء من الله ولذلك ولا نفسه ولا أحد ولا تبيز ذاك ويوايا شباب باب النبي قال حدثنا قتيبة قال فواحش حرام كل ولا ما دوا دي وصلي لورجي فاحشة کی مبتلا شي دل غیرت ورته کنه جزوی فاحشة کی مبتلا شي غیرت ورته کنه دغه کې دا ټول بندگان د الله عبید او ایمان دي دې فواحش کوي الله له غیرت باندې غیرت معنا به ویلې وا غیرت څه دی کېږي هیجان دا غضب دا الله تا غضب په هیجان کې راځي د څه وجنا د اختصاص به ما یشارکونا دا د شرکت به ما یختصونا ما دا وجه دا بندگان صرف ما سره مختصي دی ما ته سجده کوي ما سره مختصي دا به اطاعت کوي او دې بل څوک شریک کوي نو هیجان د غضب راځي دا معنا د غیرت شو شابه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا یو صفت محبوب الى الله الله ما خړې را صفت د مولانا دی ولې ځکه فتح زمون چې کېږي زمون صفات خپل حقیقي نه دي او زمون صفات دایمي نه دي او وخت ختمېږي دغه خپل الګ وي او چې بوډا شي شې دې جوړ شي خپل جنې وي او چې بوډا شي څه دې جوړ شي او د الله صفات دایمي دي ورپسې شه عن يزيد بن ابي حبيب عن ابي الخير عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعن ابي بكر الصديق رضي الله عنه انه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم علمني دعاء ندعو به في صلاتي قال قل اللهم اني ظلمت سلام نماز کے اشارہ سے اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا یا حکم د صلات کے تبع شرط فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. هذا حديث حسن وصحيح قريب وحديث ليس بلسان وبالخير اسمه مسعود بن عبد الله باب الربيع قال حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا ابو بكر شجاع بن الوليد عن الرحيم بن معاوية عن زهير بن معاوية عن الرقاشي عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا كربه وقال يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. وباسناده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علمت بهذا الجلال والاكرام هذا حديث غريب. دوام ہو گیا لذ یلذ لذ فضویسا دوام طویل کی ملازمی طویل کی شابه وقد روي هذا الحديث عن انس رضي الله عنه من غير الله صفات ذل جلال کی ټول صفات سلبیه راځي جلال الله تدیر وی یو عیب درته رسیږي اکرام الله ته موصوف په ټول صفات ثبوتیه وي یا ذل جلال والاکرام ډېر زبردست الله صفات دی شابه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو بكر وحبان بن سلمة عن حميد بن انس رضي الله عنه
مسلم وإنما يوالى عباد بن سلمة عن عبيد بن حسن البصري عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا صحيح. والمعمر ورد فيه فقال مسلم دي حسن البصري فقراءه فقال عن حميد بن انس رضي الله عنه حميد مطابيل اشتبه لي شابته وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان حميد الطويل حسن عليه ومطابيل اشتبه بديك بدي رفع نو غير محفوظ شاذ توجه شاذ روایت تصحیحی او ارجح مخالفت کی نو جنوں څومره ډیره دی مرسل ذکر کوي او دې مستند ذکر کوي شابه عن الجريري عن ابي الوردان اللجاج عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو ويقول اللهم اني اسالك ما من نعمه وقال يا شيخ تمام النعمه قال دعوه هذا ذكر الله خير مراد قدر تمام النعمه الله خير هذه مراد قال ان من تمام النعمه دخول الجنه فوز من النار وسمع رجلا ويقول يا ذا الجلال والاكرام قال فقد استجيب ولك فسلم وسمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا ويقول اللهم اني اسالك صبر قال سالت الله البلاء فسلم او مصیبت راشي بیا صبر وکړي شي او چې مصیبت ني او صبر غواړي صبر کړه غواړي مولانا صاحب باقي مصیبت غواړي مصیبت ته وقته شبا وبه قال حدثنا احمد بن قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن الجريري بن الانسان نحو هذا حديث حسن عن وبه قال حدثنا حسن قال حدثنا اسماعيل بن عياش عن عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي حسين عن شارك نحو شمال بن امامه الباهلي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من نوى الى فراجه طائرا يقول الله عنه لم ينقلب ساعه من الليل يسال الله شيئا من خير الدنيا والاخره الا غفر الله اياه او تاسو یوازې دې لپاره نه چې سړی مونږ کوي دا خوب له مو ثابت شو د شپې پاسې او الله نه سوال کې الله به دعا قبلې هذا حديث حسن وقالوا يا داعي نشر من حوش من النبي ضبط عن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب ربيع قال حدثنا حسن قال حدثنا اسماعيل بن عياش عن محمد بن زياد عن ابي راشد الحبراني قال اتيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه فقلت له حدثنا مما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا صاحبي فقال هذا ما كتبني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فنظرت بها فاذا بين ابو بكر الصديق قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم علمني ما اقول اذا اصبحت واذا امسيت قال يا ابا بكر قل اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده لا اله الا انت رب كل شيء ومليك واعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وان اقترب على نفسي سوءا واجره الى مسلم من شر نفسي وشر الشياطين وشركه شرك من مبتلا نکی تور پیغمبر د شرک نه لري دا امت ته او یا شرک خفي وان اقترب على نفسي سوءا وقياس یو مسلمان د ګناه نه کاږم مسلمان ته نسبت د ګناهونو کما مسلمان الزامونه لګوما هذا حديث غريب من هذا الوجه وبه قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا البدر بن موسى بن بشر بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم مر بشجره يابسه والبدر بعصا فتناثر الورق قال ان الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله وجد سابق من قلوب العبد بعد سابق ورق شجره هذه هذا حديث غريب من عارف الله وجسمع من انس رضي الله عنه الا انه قد رواه ونظر اليه وبه قال حدثنا قتيبة بن محمد بن حميد العظيم بن منقطع قال حدثنا ليس عن الجلاح عن ابي كثير عن عبد الرحمن الحبلي وعن بن شبيب الزبيدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير 10 مرات على يد المغرب الله ولا مصلحه مقرر کی مصلحه نہیں ہے مصلحه هغه فرشتہ فوج ته وي چې سرحدات ساتي چې دشمن حمله ونکړي کوم فوج چې په سرحدونو پراته دي د زمینی کېږي مصلحه نو داسې فرشتہ دا مقرر کی چې د حفاظت کوي نه معنا يحفظونه من الشیطان د شیطان نه مراد پوری شي دی شیطان وسوسه مراد د شیطان هغه تکلیفونه دي چې د انسان په بدن کې د بیماری پیدا کوي ټول پکې راغلي حتى يصبح وقد له بعض حسنات موجبات ومع عمل سيئات موبقات وقدته بعد عشر ركعات صلاحي وسلسي وسلام صلاح وسلا وسلي شابسي هذا حديث حسن غريب لا نقول الا من حديث النبي صلى الله عليه وسلم وما شريك سماع من النبي صلى الله عليه وسلم وما جاء في بدء التوبه والاستغفار وما ذكر من رحمه الله لعباده وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن النبي النبي عن زيد بن حبيش قال اتيت صفوان بن عسال المرادي رضي الله عنه اساله عن المصل القربين فقال ما جاء بك يا سر فقلت ابتغاء العلم فقال ان الملائكه تتبع عن حدثنا كل علم دا فاعل جاء عليه علم طلب لا وسلم بان الملائكه تتزوج
طالب العلم خبر مبيل لا رضا ما بي مفعول له دي او دوار نوع مبيل وي ضربته تعليما او قعدت عن الحرب جمله رضا دفارد دا خوشاله ولو دا الله یا ريت فرشتو د دې باندې چې دې خوشاله شي دې خوشاله شي او یا د وجه د خوشاله دلونه بما يطلبوا شبته قل إنه حكى في صدر المسعود الخبيب بعد الغاية والغاية من تردد شبته وقلت امرأة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وجد أزر كان تبعته يذكر في ذلك شيء قال نعم كان يقولنا إذا كنا سبرنا مسافرين ألا ننتهي بابنا 3 أيام ولا يأتيهن إلا من جنابة ولكن غاية وبول ونوم قال فقلت أن سمعته يذكر قال نعم كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بزمن وهي نحن عنده إن هذا عربي بزود له جوهرين يا محمد فأجابه رسول الله صلى الله فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نحن من سوريا وقلنا له ويحك أخذ من سوريا فإنك عن لكن يوصل التمنى وكذا عملك موجود ويدي أي فليس أجر ملاويه والمسيح وإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم وقد به تعالى فقال والله قد واصل يا محمد صلى الله عليه وسلم له عربي كان هذا فبيغمبر سامه مسرح مشتبه على نحو من صوته وهو أمه فقال أغم بتوازل باقي مرتقى توازل تعرف أواز كي لا مشتبه وجهنا فقال والله لا بيحك أوضت من صوتك شبته فقال والله لا أبدو قال العربي فإنك عند النبي وقد نهيت عن هذا فتركت لك وقال والله لا أبدو نكم فتركت دم على بيدك شبته قال العربي المرء يحب القوم وما يحب يوم سلميني الأرمان جريسر يوم ليش لكن خواهش کی هوا او ملحق وسلنی ملحق وسکے لکه متابین د پیغمبر سره او صحابه سره ملحق نه یا ملحق په عمل کې هغه څه عمل نشو کولای قال المرء مع من احب يوم القيامه شبته فما زال يحدثنا حتى قرب من قبل المغرب مسيرة أرضين يسير الركب بأرض 40 أو 70 عاما قال سفيان بن بشار خلقه الله وخلق السماوات والأرض مفتوحا يعني للتوبة لا يغلب حتى تطلع الشمس منه هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا أحمد بن عبد الضبي قال حدثنا حماد بن زيد بن عاصم بن حبيب قال حديث صفوان بن عسال المرادي رضي الله عنه فقال لي ما جاءك كل ابتغاء قال بلغني أن الملك لما جاء دفع فائدك ابتغاء العلم قلنا مبرد به ابتغاء العلم جاء بنا ابتغاء العلم شبه قال بلغني أن الملائكة قلت لدي تزوجنا عن آل طالب لم يرضى بما يفعل قال قلت له إنه حكى بنفس شيء من مصر الخفيف حبس من رسول الله صلى الله عليه وسلم به شيء قال نعم كنا إذا كنا سفرنا وصابرين أمرنا أن نغترب فلا ثلاثة إلا من جنابة ولكن من غاية وبول ونوم قال فقلت ما حبس من رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهوى شيء قال نعم كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسوانه فناداه رجل كان في آخر القوم بصوت الجوهري نعم في المنجم الجامع فقلت يا محمد فقال له حرب تقريب نبي محمود فقال له القوم إنك قد نهيت عن هذا فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم على من سوري هامه فقال الرجل يحب القوم ولم يحب قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحبه قال سر ما فرح يحدثني حتى يحدثني أن الله عز وجل جعل بالمغرب بابا حب رسول الله مبارك له قوله ذات فيوم قوله عمله مسيرة 70 عاما للتوبة لا يغلب حتى تزوج وذلك قول الله تبارك وتعالى يوم يأتي وضائق ربك نعم ونفس الإيمان وهذا الآية هذا حديث حسن وصحيح باب ربي قال حدثنا إبراهيم ويقول قال حدثنا علي بن عياش الحمصي قال حدثنا عبد الرحمن بن ثابت بن ثوبان عن أبي مفعول عن جبير بن عبيد عن عمر رضي الله عنهما وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يغفر توبة العبد ما لم يغرر هغه وخت بیا فرشتي وویني هغه وخت بیا جنت او دوزخ وویني نو هغه ایمان بالغیب حاصل نشي شبته هذا حديث حسن وغير ابي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاويه بن عبد الرحمن بن ثابت بن ثوبان عن ابي مفعول عن ابي وبين ابن عمر رضي الله عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه باب ربي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا المغيرة بن عبد الرحمن عن ابي سنان عن ابي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله ابرأ بتوبة احدكم من احدكم او متاع او ارضي بيو يا تدي باقي هنا لدينا زياد خوشاليږي شابته وفي الباب عن مسعود وفي الباب عن مسعود وعن بشير وانس رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه باب ربي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس محمد بن قيس قال
عبد العزيز عن ابي سلمة عن ابي ايوب رضي الله عنه انه قال حين قال القوم وفاته قال كتبت عنكم شيئا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لولا انكم تدركون ما شاء الله كتاب الجنان كله الله بنور مخلوق پیدا کړو چې ګناه کوي پیدا کړو دا ترغیب د ګناه نه ورته کوي دا هغه پورینو ګناه ورته وي معنی د ذنوب مراتب مې ذنوب لاندې ذنوب عیوب دي لاندې مرتبه تمام چې ګور انسان د ګناه نه خلاصيږي نه دا وړه خامخا بنده کوي او په صبر د ختميږي تو الله تو یا علمو اجر دي الله سبحانه وتعالى ځان ته اجر ورکړي ماته قادر نو بیا خو پر اتکا به کړه بیا پر اتکا څه پیدا کړي مقصد د انسان د پیدایښت ډیر شیونه دي الله صفات د غفوریت مظهر دی دا خو د مکلفینو نه پته ولګي کله چې هیڅ سوچ نه پیدا نو بیا څه ضرورت چې موږ الله د غفور بوته وي غفار به ورته وي کوئی بیا پر اتکا به عبادت ده دې ګناهونه کوي نو سمات چې دا وړو ګناهونه باندې مخه پکې یو کې نو ځان سره ګناهونه نه په فورا توبه واسطه دې مطلب دا دی شابه هذا حديث حسن وغير المقدم يا محمد بن كعب بن ابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه كلمه بهذا ما يوسف ګناه مکوا دا په مخاصه دي کې پیدا دې مطلب دا چې ګناه په فورا توبه واسطه دې مطلب دا چې وړو ګناهونه په نام هلاک مګانا دې مطلب دی دا په مخاصه دي د مکلف دی شابه وبه قال حدثنا بذلك قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن الرجال عن مولى عمر عن محمد بن كعب القرظي عن ابي ايوب عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه باب وبه قال حدثنا عبد الله بن زكا الجوهري قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا كثير بن فايد قال حدثنا سعيد بن عبيد قال سمعت بكر بن عبد الله المزني يقول قال حدثنا انس بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تبارك وتعالى يا ابن ادم انك ما دعوتني ووجدت دعوتني وما نولد ساتي غفرت لك على كده من خدا الله سؤال لو كان ومن خدا الله نولد ساتي مغفرة مو خدا سؤال تو يا الله تمو بخي او دا الله نولد مسات ولا مو خدا بجا نولد تشتا مولا تعرف تشا نولد غفرت لك على ما كان فاغبنا هو في ذاكري ولا ابالي پروانه له تشانه يريغم نشرميغم نرى سكميغي يا ابن ادم لو بلغت ذنوبك عنان السماء فاستغفرنا هنا الاسمان اطراف تورسيږي او ثم استغفرتني غفرت لك ولا ابالي وذنوبنا هنا وقيل اسمان اطراف څخه چې دومره دي چې حد وته موږ الله مغفرت غواړو الله مغفر لنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا ومعاصينا يا رب العالمين والا تبع پروانه لرم هذا ګناهونه معاف کړه الله نن هم دې ساعت کې الله تعالی قلمنا کړ يا ابن ادم انك لو اتيتني بقراب الارض خطايا الله ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لاتيتك بقرابك مغفرة يا الله تستغفر غنبر مبارك ده حديث ويلي الله استغفر غنبر يا الله ذنب غنبر معافك يا الله ذنب غنبر معافك شابه مولانا هذا حديث حسن وغير نعرفه الا من هذا الوجه سعيد بن عبيد متفرد موسيقى شابه باب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فرق الله بين رحمة واحدة بين خلقه يترحمون بها وعند الله تعالى بچی په مور په بچی کوي اس په خپل بچی کوي حدیث کې سبا راځي به اس په خپل بچی په کیلو په خپشي دا ما یو رحمت دی وعند الله تسعة وتسعون رحمتا رابشي عليك يرحم الله بها عباده يوم القيامة شابته وفي الباب عن سلمان وجد بن عبد الله سبحان الجليل الله مدنو امتحان تا دا یو مثال ورکړي یو نظیر ورکړي تفسیر دې مراد دی هذا حديث حسن صحيح باب النبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا المؤمن ما عند الله من العقوبة ما هو الناس كما زاد دولتنا تتبعون لك بجنة سوقا او علم راجل الكافر ما عند الله من الرحمة ما يوسف لك الجنة يوم قسم ورجاء ساتي او خوف بمكه تدوار بيانس کی بجن تیرے هذا حديث حسن لا نعرف الا من حديث عن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله عنه باب النبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس من الله عن ابي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله حين خلق الخلق وبه على نفسه ان رحمتي تغلب غضبي هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا محمد بن ابي ثاج رجل من اهل بغداد ابو عبد الله صاحب احمد بن حنبل قال حدثنا يونس بن محمد قال
كده تكيني كده أنا كوتي دعاء توكل جل وعلا وسلم الله ذي ولا الشفاء اللهم اشفي شفاء عاجلا لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أنت أرحم الراحمين الله تولى الشفاء الله تبدو لا ينفع الشفاء عن رسول الله عليه وسلم أن أنس رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم فجاء رجل قد صلى وهو يدعو ويقول بدعاء اللهم لا إله إلا أنت اللهم أنت المنان ما شاء الله إحسان كونك يصير المن وقيم وصول إحسانات إلى الله والأنك منصوف لنا وأنا لا أقول هذا اليوم الشكر والله وصول إحسانات بديع السماوات بديع الأرض نقشا الله سننوع نمخنا أركيتكت نبي پیدا يا ذا الجلال والإكرام أتدرون بماذا دعا باسمه الأعظم الذي إذا دعاكم دعي به إجاب وإذا سئل به أعطى وذكر لا إله إلا أنت لا شابه هذا حديث غريب من هذا الوجه وقد روي هذا الحديث من غير هذا الوجه عن أنس رضي الله عنه باب النبي قال حدثنا أحمد بن إبراهيم الدوري قال حدثنا نبي بن إبراهيم عن عبد الرحمن بن إسحاق عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رغم أنفر طول ذلك الكرشي رغم طول شيء مرادنا على كد شابه وذكرت عنده فلم يصد عليه ورحم أنفر دخل عليه رمضان ثم سرع رغم فقول ذلك فخورك الكرشي وذا فخورك لا كرشي لمن نمرشي خور زورشي بعد هذا سجدة مرادنا مرادنا على كد داخل خيرنا شابه ورحم عن رجل أدرك عنده وقرأه الكبر فلم يدخله الجنة قال عبد الرحمن وأظن قال وحده في الباب جل من أنس رضي الله عنه حديث حسن غريب من هذا الوجه وربيع بن إبراهيم وأبو إسماعيل بن إبراهيم وجدته وابن علية ويروى عن مالك عن فقال إذا صلى الرجل على النبي صلى الله عليه وسلم غدا في المجلس أجزى عنه ما كان في ذلك المجلس وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا أبو عامر الرجل وسليمان بن بلال وعمارة بن غزية عن عبد الله بن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب عن حسين بن علي بن ابي طالب رضي الله عنه وعن علي بن طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البخيل الذي من ذكرت عنده ولم يصلي عليه هذا حديث حسن غريب صحيح باب الربيع قال حدثنا احمد بن ابراهيم الدورقي قال حدثنا عمر بن حفص بن رياض قال حدثنا ابي حسن بن عبيد الله عن عطاء بن سائر عبد الله بن ابي بكر رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم برد قلبي بالثلج والبرد والماء البارد اللهم نقي قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس هذا حديث حسن صحيح غريب باب الربيع قال حدثنا حسن عبيد الله فكيكون ربك متفر الدهام قال حدثنا يزيد بن عبد الرحمن بن بكر القرشي عن مسلم وقال عن ابي بن عمر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فتح له من باب ومن فتح له باب وما سئل الله شيئا يعني احب اليه من ان يسال العافيه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الدعاء ينفع من ادرى مما لم ينزل بعدكم عباد الله هذا حديث غريب عن عارفين إلا من حديث عبد الرحمن بن القرشي وملكي الملكي وضعيف في الحديث لكن أبي بعض حديث ابن أحمد وقد روى إسرائيل هذا حديث عبد الرحمن بن بكر عن موسى بن عقبة عن نافع بن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما سئل الله شيئا أحب إليه من العافية وبه قال حدثنا بذلك القاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا إسحاق المنصور الكوفي عن إسرائيل بهذا اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة زبردست دعاء جامعا عافیت دنیا مصائب فتنے دا بچو دا مرض دا گناہ ټول نه معافات او دا آخرت دا الله دا عذاب جهنم فتن ټول دغه جامع کوم دا ورپسې جواب وبه قال حدثنا احمد بن مالك قال حدثنا محمد قال حدثنا بكر بن خويس عن محمد القرشي عن ابي بن يزيد عن ابي ادريس الخولاني عن بلال رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عليكم بقيام الليل فانه داب الصالحين قبلكم وان قيام الليل قربة الى الله ومنهاة عن وتكبير وتكبير للسيئات ومطرة للداء من الجسد على لا نقول حديث بلال رضي الله عنه الا من الرجل لا يصح من قبل اسماعيل قلوب بين الإسرائيل فورا الله تكون نفرت بيته الله تكون ولا القلوب ما يدعى كلوا لو تاسو تزوه ما بيت الله واقع مدري زمان غير مدوش بيت غير زمان كلو نتيجة لو أرد كده بيت الله واقع يدعى كده خذ قبول كده ما بيا الله يوصل قوم إنسان تمام هذا سر ولا كنا ذاك
حج के उम्र के खामखा इंसान दस्तर को नजर लगेगी और के नजर लगेगी तो शैतान जलत है मैं इसको अल्लाह दासवा दना कोमा चिकम दास अजनबी खजई और गैर मुनासिबी दालत कतल दमा ये खुदा दमा पर नजर के अगर दास मालूम बख्तर बल्कि खुदा मिसाल पास बदल ये दास मालूम पर तखरीर होती ये दास माता पर नजर के हम मालूम बख्तर अल्लाह खुदा बोला وجسولا كل يوم خشتين ثاني بعد وقت نظر بريء لنا ثم ماذا قال يقول باتين نفس قال لا قال بنجان بدرك قال بدير صار كسر قرآن ما كذا بدير نك كسر قرآن ما كذا إنسان وتما الحمد لله تما بنظر كذا أنتم معلوم بجنة لا شيء يقول الله پاک انسان تلك كيدا شيء الله پاک تبي سوال क्या करना الله بدينا فرق Allah nanti soal kau. Ya Khudai Pak ini Allah tak inabat kau, nukulu beres baik. Allah berguna Allah. Khudai Allah kan, tapi Allah berkata selamat kau berbesar. وسمعت محمد بن اسماعيل يقول محمد القرشي ومحمد بن سعيد الشامي وابن ابي مصر ومحمد بن Saya kira saya bersyukur pada Anggrizan kita. Anggrizan kita sering masalah buat masalah kata nasta. Anggrizan pun tak sudah tahu kata kali. Dia Khudai yang kau siempre berpasida. Tas semua ki Khudai pakai dasar perspepa siapa pakai nasta. Agar kita khabar ni biasa perspepa tas sekarang bitter ada di shekal tu cuma kata. Dan langsung nanti bukan terpatah nanti kena. Pada tas spin sarman dan spin ada tak? Pada banding nari tur dah pun. Yakin kau ni kadar buat tak balik sekali. Tetapi bola dia tu dah tu ni. Tapi pada sarman nari stress dah pun ni. Agak dah semua tu tidak cakap ni masalah ni kan. Tapi dah pun ni. Tas sekali dah kapan speed pasal. Tiba saja. Agak mata bikin kan mai tas susah tak boleh diarah ke nasi. Bitter ada. Bitter ada. Kalau dah kau sampai ke rasa jangan bersih nasta. Amat kerja. Tahu dah kau ada cuci wala kota dah. Kalau dia tu wala kita perluan. Jadi kita nasta mu istilah sirti. Jadi kita ada kerja. Khudai yang pakai dia pada asal masa kita. Agar kita tamai belum beri sirti kita khawa. Kalau macam mana taksim dia sirti. Khawa yang bersariu. Padahal dia masalah khutbul kaki terang nasta. Tapi tak ada lagi. Kalau macam itu terlalu itu mau disirki. Kalau disirki nasta masalah dia. Tapi khabar bersih. Bercikap. دور بسيطة مولانا. وقد ترك حديث وقد روى هذا الحديث معاوية بن سلمة مبتلى. تفرد أخذ بسط أمرات مبتلى به. أو تأخذ أخمل يده ولا مدرك كذا ولا ماذا تأخذ. فإن معها مثل الذي معها والبسيطة. وعن أبي إدريس الحولاني عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. إن معها مثل الذي معها والبسيطة يمنع غير ذلك. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثني معاوية بن سلمة بن يزيد عن أبي إدريس الحولاني عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال عليكم بقيام الليل فإنه دم السلح يقولكم وقرض لأرضكم وقرض للسياد ومنهم منهاة للاثنين وهذا صح من حديث أبي إدريس عن بلال رضي الله عنه فهو بما Pasal kan ada waktu orang kata nafas tersebut kami. Kita suruh nak yang Allah bersopi. Zabidar beki, dukandaran beki, tajaran beki, awam beki. Itu orang kata kami. Taliban samun zaman lagi. Syikayat dari lawan jabilan nafas. Itu orang kata kami pasal tak boleh jual kita orang. Ini kan basyar salihan basyar. Allah memadad tasarruki. Pastikan untuk dari sebelum yang dipadri dia pasti bergerak kuliah dan jualan insyaallah. Semoga menjadi barakat पैदा किए, ilmu barakat पैदा किए. Mana nama Khudai faisalah ke? Jadi bagi bapak saya barakat ada banyak insyaallah. Roh insyaallah kan. Allah Taala jari. Allah menjadi barakat पैदा किए. So, kalau waktu pasal, ya mana kasut pada nak jual kita nama hukum firman semata gua itu belajar namun. So waktu itu lagi. Profesional dari pasal kitab bangguran. Itu ada kata nafal kereta. Ujian bila sih? Pada mana nak urut insyaallah. Oleh kata wetana syafas ini masa ni lah kita ni mobile data teruk. Jadi tu dia mobile endam lah kata ni. Sekira mengkaji ini. Jika lu degi itu tawaya, memang dari baju pasal. Ya masalah baju salon ni baju pasal. Jika papinza mendapat pinza baju sabaki gina. Tujuh salon ni pasal kan. Memang salon ni pasal. Dikira mengkaji ini tawaya. Jadi panas boleh dijual.
سی بار سچا جوړای یا مخوب درته یا ارز جوی ولا په پاسه وګور یو خبره درته کوم که یو ځل وته چې ما پاس او پیسو لري او پانه سي دي نو بیا به په سبا نه پاسه کبه او تقسمونه ما چې بیا نه پاسه دغه تجربه وکړه د کرام الکاتبین ته چې سماله وته وای کرام الکاتبین تاسو په دې کې اعمال لیکل کې زبردرینی میں بجے تهاجد یا سرور یا قومان دے سرور دے مرتا ہوں مالک راوی تو چار مرتا جوڑی پاس نہیں لاتا جوڑا وہ کہا دے بھی دیکھ لو بیا ہاں کیا پانے سے دے بکر اور تقسمنا جو بیا دینا پاس تا میں تبل چلو تو دا سے کوئی کہ تاسو پشتوری پاس ہے جو دو رکاتا اللہ تو خودو سورت نمبر کر اللہ ٹیک رحمت نے اور انہوں نے دا تمادا مکی اخبریو من تمادا کرے دیر تمادا نمونا رب العالمين دور بسيطة مولانا سيد وبه قال حدثنا حسن وعلى قال حدثني عبد الرحمن بن محمد المحاربي محمد بن عمرو بن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بارك بين الستين الى سبعين ومن تقبلنا لي شابسي واقل من يجوز ذلك الستين نبحكي كمري او يوم بس كم جند بيري شابسي هذا حديث غريب عن حديث جند نسونا مبادئ ابنا قاسم سونا بھائی وہ زمان خوش بیتوں نہ اڑے دے رہا مجھے بیتوں نہ اڑے دے رہا تو سونا مبادئ وہ جنگا کے روانی اسے کیا روانی ہے رکھا جنگا کے روانی ورپسے من حديث محمد بن عمرو بن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الى من هذا الوجه اللہ نے عمر کی برکت واجب اللہ نے عمر برکت وارو نیکی پیدا کر کے لے وما منشتا اخلاص ادا تم طالبان الحمدللہ شاگردان ته پارش کړی دي کنه چې په 300 کال کې تم له ځان نه پارش شوی الحمدللہ دا د بدل ولا دا کې بدل کوم پارش شوی او په لوی دا ورکه بلا شي پارش شوی ارمان ختم شوی دی کوئی شي په خبر الله دې ایمان نصیب کړي او خیر عمر برکت الله نه غواړو ټول څومره زیات شي نه عمر خیر الله دې قبولیت ته ورسوي وقد روي عن ابي هريره رضي الله عنه من غير هذا الوجه باب وبه قال حدثنا محمود بن ذكر قال حدثنا ابو داود الحفري عن سفيان الثوري عن ابن مراد عن عبد الله بن الحارث عن طريق بن قيس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو يقول ربي اعني ولا تعن علي وانصرني ولا مقابله کی بچا سره مدد مکو او استا مدد د بچا سره زما مقابله کړه لغت شوما وانظرني ما سر نصرتك ولا تنظر علي زما مقابله کی بچا سره نصرت بیان تقریبا یو شی بعد حضرات اعانت بدنی مدد نوی نصرت مالی نوی او سوک اعانت بدنی نوی نصرت عام یعنی خیر یو شی لا وانظر لي ماذا مکر ستوی مکر حیلی توی یعنی بپٹا طریقہ مدد بپٹا طریقہ مدد ولا تنظر علی اما مقابلہ کی بچا سر بپٹا طریقہ مدد مکو واهدني ما تجعل هداية خيرا ويسر لي الهدى الله هداية رب آسان کے وانصرني على من بغى علي اسو فرمان ظلم کے شیطان کے انسان دے رب اجعلني لك شكارا الله اکبر یا اللہ مستعد پر شکر گزار لك لنعمك شکر کرو فقول فعل لك ذكارا بتعياده لك ربحابا استعد پر مغيرك استانا يعني لك امن كرام لك بدعاء كتاب الله لك مخبتا يتعطى ذلك إليك أواها كودة جوادك تكو منيبا تاتراجي في رب تقبل توبتي واغسل توبتي غلام ومحبوب الميزة وأجب دعوتي وسجد حجتي لما حجتك لك شيء لما دليل الإيمان ده عمل إلى داعي شيء وسدد لساني جواب درستك يا ربي واهد قلبي واسد ذلك ذات نسيري زمان نسيري ذات سجد أغرين شكونا في ذلك الذي ترى أن ذلك ثم نخبر الوعد والبسيشة قال محمود بن قال حدثنا محمود بن بشر عبد الله سفيان الثوري بهذا الاسناد نحو هذا حديث حسن صحيح فهو به قال حدثنا أنه قال حدثنا كل حدثنا ابي حمد بن ابراهيم ان سفيان عائشه رضي الله عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا من ظلمه فقد انتصر جاء خيرا فظالم عن بدل وارشتا خيرات مكه وذلك جواز دلشتا الله دې په الله دې بدل واخلي هذا حديث غريب لا نعرف الا من حديث ابي حمزه وقد تكلم بعض اهل في ابي حمزه من جبل ميمون عوضي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الرؤاسي عن ابي سعيد بن الاحوص عن ابي حمزه في هذا الاسناد نحوه وابن به قال بسند من قلت وبه قال حدثنا موسى بن عبد الرحمن الكندي وبه قال حدثنا ابن هباب وقال واخبرني سفيان الثوري دا سوق دا موسی بن عبد الرحمن بن استاد دے
عن محمد بن عبد الرحمن عن الشعبي عن عبد الرحمن بن ابي جلال عن ابي ايوب الانصاري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال 10 مرات لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ولا كل شيء قدير كانت له عند 4 رقاب من ولد اسماعيل داخل التحرير اعتاق بمقدسه وقد روي هذا الحديث عن ابي ايوب موقوفا باب وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا هاشم بن سعيد الكوفي قال حدثنا كنانة بن مولى صفية قال سمعت صفية رضي الله تعالى عنها وان تقول دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه 4000 سيغزر الملك ما شاء الله اصبح بها قال قد صبحت بهذا بدين تسبيحك الا اعلمك باكثر مما صبحت به رضي كل كده هذا ولك بخبر بلا ولك تقريبا شيء أسأل كده تمام فقلت بلى علمني قال قل سبحانك عدد خلقه أو بالذكر الذي سبحان الله عدد خلقه سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته قال الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته والله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته على حديث طويل ولا من حديث سبيع إلا من هذا ومن حديث عاشمته ومتفرده وليس إسناده بمعروف فكذا ثلاث نبيل ربي الله يعني كم استماعي وفي الباب عن ابن عباس رضي الله عنه ما شابته وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد جابر بن شعبة محمد بن عبد الرحمن قال سمعت كل من يحدث عن ابن عباس رضي الله عنه وعن جويرية بنت الحارث رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه وهي في مسجدها ثم مر النبي صلى الله عليه وسلم بها مريم من نصف النار فقال الله تعالى عليه قال نعم قال له أنه بكلمات تقولين كثير سبحان الله عدد خلقه أغفر الله تعالى سبحان الله عدد خلقه سبحان الله عدد خلقه سبحان الله إذا نفسي شابته سبحان الله إذا نفسي سبحان الله إذا نفسي سبحان الله إذا نفسي سبحان الله إذا نفسي سبحان الله مدار كلماته سبحان الله مدار كلماته سبحان الله ودور وين الشباب في الدمر ويما ينبغي لي الدمر ويما يا ضد سمعت زي وين وقتين فالدمر يساق كذا هذا حديث أحمد وصحيح محمد بن الرحمن ومولى علي الرحمن وشيخ المدني وثقة وقد روى عن مسعود والثوري هذا الحديث باب ربي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن علي قال ما جابر بن ميمون قصه عبد القاضي عن ابي عثمان النادي عن سلمان الفارسي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله حي كريم يستحي اذا ارفع رجلين يديه ايهما سوى الخائبتين هذا حديث حدث غريب ولا بعض لم يرفعه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا محمد بن عجلان عن القاقع عن ابي صالح بن ابي هريره رضي الله عنه وقال لمن كان يدعو باسبوعين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احد حديث حسن غريب ومعنى هذا الحديث يشرع الرجل باصبعين في الدعاء عند الاشاره ولا يشير الا باصبع واحده احاديث شتى من ابواب الدعوات احد حيدر يعني يوم توجه لا اله الا الله وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عمرو القدي قال حدثنا زهير بن محمد بن عبد الله